الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الشيخ سبي یو حدیث رایات شو او په دې باندې به ما ته دواړه شریک سوچ وکړو په دې کې کومې فایدې دي او ترې راوباسو. جزاک الله خیر. شیخ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. دو نعمتونه دي او ډیر خلق په دغه نعمتونو کې تاوان یې وکړ، فایدې ترې وانه خیستله. یو روغ صحت او بل فارغه وخت. نو دې حدیث باندې شیخ صاحب ستاسو په ذهن باندې په دې کومه داسې فایدې پکې دي، ایماني فایدې؟ شیخ صاحب تاسو خبره واضحه کړه او حدیث هم دا واضحه معلومیږي چې رسول صلی الله علیه وسلم د مسلمان د ژوند یو تګلاره بیانوي او بیا هغه چې کوم ځای کې خطا کیږي هغه دوه خطاګانې ورته ټارګېټ کوي چې انسان چې دی یو د صحت حالت دی چې دی کې غافله پاتې کیږي، چې یو سړی له الله ښه صحت ورکړی دی او ښه غټ وجود دی او ښه برابر دی، صحت نه برابر دی او دته د دې صحت نه فایده وانخلي. شیخ صاحب نو دا سړی د الله غ نعمت یې هېر که چې کوم حالت کې سړی بیمار شي او به هغه نه د لمونځ اودس او نه د عبادت او نه د ښکاري د ژوند نه وځي. او بل دا دی چې وخت دا ډېر قیمتي شی دی. دا وخت دومره قیمتي شی دی چې دا د انسان ژوند جوړوي، بلکې انسان جوړوي. او چې کوم د ژوند اهداف دي نو هغې ته سړی په دې وخت په قیمتي کولو باندې رسي. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم ډېر وختونو کې دا خبره کړې ده چې د وخت ډېر اهتمام پکار دی. د وخت هغه شی دی چې هغه تا مخکې وړي چې کله ته قدر وپېژنې، او چې قدر د وخت ونه پېژندې نو داسې دی چې ته راروسته کوي. ځکه الوقت کالسیف، دا وخت په شان د تورې دی، ان لم تقطعه یقطعک. وخت واسم روان دی، نو که په دې وخت کې ته کار ونه کړې نو دا وخت لګی دی په تا کې کار کوي. نو په کار ده چې موږ خپل د صحت حالت نه فایده واخلو او په هغه کې موږ عبادت وکړو، خپل هدف او ټارګېټ پکې وپېژنو او د هغې دپاره کار وکړو، خپل وخت قیمتي کړو. او بل دا ده چې د صحت نه فایده واخلو. ځکه سړی چې بیمار شي شیخ صاحب نو بیا ډېر څه د سړي زړه غواړي چې هغه وکړي خو بیا یې نه شي کولی. نو دغه دوه خبرې ډېرې قیمتي دي. په دې باندې شیخ صاحب که زویم سړی سوچ وکړي نو دا انسان په دې راژوندی کېږي، را بیدارېږي پې. که داسې نه ده شیخ صاحب؟ تاسو داسې اچانک راته دا حدیث وویل نو زما هسې بعضې خبرې ذهن ته پکې رالې. بل داسې ده شیخ صاحب، ښه دې حدیث باندې که سړی سوچ وکړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې هغه ډېرې ژورې، بلکل مختصري، خو معنا پکې ډېره زیاته پرته او نصیحت او تاثیر پکې ډېر زیات. نو دلته اصل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د روغ صحت او فارغه وخت دا یې د سرمایې سره مشابه کړی دی. لکه یو تاجر دی، هغه سره ښه ډېره سرمایه ده، خو هغه د دې سرمایې نه فایده نه اخلي، په دې تجارت نه کوي، بس ځان یې سوس کړی دی. نو د ده دا سرمایه روانه ایسته ختمه شي، بیا په ده باندې فقر راشي او مشکلات پرې راشي. دغه شان موږ سره چې کومه ځواني کې د انسان قوت هغه قوي، ذهن قوي، زړه قوي، بدن قوي، نو که وغواړي ډېر څه کولی شي. بلکل دا سرمایه ده. دغه شان چې سړي سره فارغه وخت نو دا سرمایه ده. چې اوس څوک د فارغه وخت نه فایده نه اخلي او د روغ صحت نه فایده نه اخلي، نو دا داسې ده د دې دا سرمایه به ورو ورو ځي اخر داسې وخت به راشي چې د ده ژوند به ختم شي او ده به څه نه کړي. نو دا حقیقت دی چې بیا سړی لوی تاوان سره مخامخ کېږي. نو خصوصا روغ صحت او وخت دا هغه عظیم نعمتونه دي چې هغه انسان ته صحیح حقیقت معلومیږي د چا نه چې دا نعمتونه ضایع شي. دا هم خبره شیخ صاحب.